د افغان سولې په تړاو پر وروستیو نړیوالو هڅو سربیره په کور دننه هم د دې پروسې د بریالیتوب او د جګړې د پای ته رسیدو لپاره هڅې چټکې شوې دي. د دې هڅو په دوام د افغانستان د خلاصون لارې عالی شورا په همدې موخه په کابل کې د یوې خبري ناستې پر مهال د جګړې له ښکېلو غاړو وغوښتل چې نور د په هیواد کې د جګړې د دوام لپاره پلمې نه لټوي او د سولې پروسې پر وړاندې د پراته خنډونه له منځه یوسي. د دې شورا مشر سید اکبر آغا وایي چې د سولې پروسې پر وړاندې تر ټولو لوی خنډ د بهرنیو ځواکونو حضور دی چې د په خبره حکومت او طالبان باید په لومړي سر کې د بهرنیانو د وتلو په تړاو یوې هوکړې ته ورسیږي او بیا د پر راتلونکي نظام په خپلو کې بحثونه وکړي. توافق دې سره وکړي چې راځي خارجیان ووځي. دا عامل د جنگ دی په افغانستان کې، جنگ دی خلکو راوړی دی اوسنی جنگ او دا جنگ په دوی باندې ختمیږي او کدی دلته یې په افغانستان کې دا جنگ وي په دې باندې توافق سره وکړي. نوموړی زیاتوي چې په دې وروستیو کې د طالبانو لخوا امریکا ته د تاوتریخوالي د کمېدو په تړاو یوه طرحه هم سپارل شوې، خو دا طرحه هغه وخت مثبته پایله لرلی شي چې په جدي توګه یې څارنه او نظارت وشي. اکبر آغا دغه راز له حکومت او طالبانو وغوښتل چې د هغو زرګونو زندانیانو برخلیک دې روښانه کړي چې لا هم په زندانونو کې ساتل شوي خو هیڅوک یې د مسؤلیت په اړه احساس نه کوي. که ټینګه ورته وایي چې دغه بندیانو سرنوشت باید چې معلوم شي، دواړو طرفو ته وایي. چونکې د حکومت سره بندیان دي، حکومت ته ډېره دا خبره کوو چې د دې بندیانو سرنوشت معلومول چې دا د چا بندیان دي، دا څوک دي. بلخوا د ملي مصالحې عالی شورا مرستیال عطاء الرحمن سلیم د ناستې ته په وینا کې وویل چې د سولې په تړاو د دوحې ناستې بې پایلې وي. له همدې کبله د دې پروسې د بریا لپاره اوس مهال نوې لارې چارې مطرح شوې چې دواړه اړخونه باید له دغه فرصته په استفادې یوه سیاسي جوړجاړي ته ورسیږي. ای کاش از این فرصت پیش آمده در قطر ما میتونستیم استفاده کنیم. معلوماتی را که ما دارم یا برداشت و فهمی را که ما دارم، شاید طرفین فعلا ناراحت باشن از اینکه اینمی فرصت پیش آمده قطر از دست دادن. فعلا گپ رسیده به یک جای دیگه که توافق صورت میگیره که جز صلح راه حل در قضیه افغانستان وجود نداره و جز استعجالیت در روند صلح ما گزینه دیگری نداریم. د سولې په تړاو په کور دننه دا هڅې داسې مهال دي چې ټاکل شوې راتلونکې اپریل میاشت به ترکیه هم د افغان سولې په تړاو د یوې مهمې غونډې کوربه وي.